د ټول ناول خو ډیره شکریا ادا کوم او ډیره مننه کوم چې تاسو یو ډیر خپل شمولیتي مجلس جوړ کړی دی او بیا موږ له دا مقرره کړی درځو د عوامي نیشنل پارټۍ د طرف نه هغه ټولو ځوانانو ته مشرانو ته کشرانو ته په عوامي نیشنل پارټۍ کې باضابطه د شمولیت مبارکي هم در کوم او ډاډګرن هم در کوم ډاډګرن هم در کوم چې څنګه یاسین خان زمانه مخکې خبره وکړه عوامي نیشنل پارټي د دې کام پارټي دا د عوامي نیشنل پارټۍ سیاست د دې کام سیاست ته او یو ډیر لوی تاریخ لري او بیا په دې خبره ډیر خوشحالي کو چې په کم مجلس کې ځوانان ډیری ضرورت هم ګڼو چې ځوانان د عوامي نیشنل پارټۍ د سیاست نه ځان خبر کړي ځوانانو حقیقت هم دا دی چې یاسین خان تاسو ته په لنډ وخت کې کومې مسلې بیان کړې یا د صوبایي یا د حکومت کومه کارګزاري تاسو ته وایي ناقصه کارګزاري همدغسې ده دا پېښور دی او په دې پېښور کې څنګه چې د یو رنګ روډ خبره دی وکړه دا چې کوم میټرو ورته دی وایي دا میټرو بنیادی طور باندې د یو سازش د لاندې جوړه شو چې په دې موږ خبر یو تاسو وګورئ دا د افغانستان او د پاکستان ترمنځ او بیا وسطی ایشیا تر هغه نورو ملکونو پورې دا بین الاقوامي شاهراه وه بین الاقوامي شاهراه بیا اول په اولنی دورې حکومت کې دی په فیز 3 چوک کې هغه اوور هیډ برج جوړ کو او بیا دا چې کومه میټرو جوړه شوه دا بین الاقوامي تجارتي لاره بنده شوه او دویم نقصان دا وشو چې هم دا روټ چې دی دا هغه ناصر باغ نه راوالی او بیا تر هغه کارخانو پورې موږ چې دې روټ ته ګورو دا یوازې د پېښور نه دا د ټولې صوبې د کاروبار یا د بزنس هب و هب نن تاسو وګورئ چې دا زما د ټولې پښتونخوا د بزنس دا هب یا مرکز چې دی هغه متاثره شو تاسو ټول ځوانان یې او په دې خبره به ځان پوه کوئ چې په 2013 کې کله ردی اقتدار راغلی دی د 2013 نه والی تر ننه پورې پښتونخوا کې آئین معطل دی آئین معطل دی او بیا تاسو ټول په دې خبره پوهیږئ چې په 2010 کې کله اتلسم آئینی ترمیم ټولو سیاسي جماعتونو راوړو هغه اتلسم آئینی ترمیم دا د دې ملک د ترقۍ ډیر لوی ضمانت دی په حقیقي معنو کې که په دې ملک کې صوبایي خود مختاري یقیني شوه نو هغه د اتلسم ترمیم د لاندې یقیني شوه په دغه اتلسم آئینی ترمیم کې دا سیاسي انتظامی اختیار یوازې پښتونخوا ته نه د پاکستان څلور واړو صوبو ته میلاو شو او چې دا زمونږ پارټي د یوې زمانې نه د صوبایي خود مختارۍ خبره کوي یا د خپلې خاورې خپل اختیار خبره کوي نو زمونږ د پښتنو ژوند چې دی دا په صوبایي خود مختارۍ کې دی دا په خپله خاوره خپل اختیار کې دی او هغه داسې چې د الله تعالی ویش ته تاسو وګورئ چې الله تعالی په ویش کې د دنیا په مارکیټ کې چې نن د کم سیزونو قیمت ته قیمت یا مانګ دی دا که بجلی ده دا که ګیس دی دا که تیل دی دا که معدنیات دی دا که افرادی قوت دی دا که موسمونه دی دا که ټوریزم دی دا که جغرافیه ده دا الله تعالی زمونږ په ویش کې راوستې ده او د دې ویش ثمره زمونږ بچو ته له میلاوېدی شي چې په دې ملک کې په اتلسم آئینی ترمیم باندې عمل درآمد وشي او صوبایي خود مختاري
یقینی شی زوانانو تاسو دی تاسو چکی چھ لسم کال دے لسم کال دے پی ٹی آئی دے پختونخوا پا حکومت پا صوبہ کے لس کال اوشو چھ پائین بانی عمل درامد نکی گی دے نفسی وارڈ نجاری کی گی تاسو بٹول پا دی خبر زان پو یکاوی زکا چھ پن یساب کے دا خبری نشتے زمنگ نے خو مورنے جبا مغستے دا بیا زمنگ زوانان طالب علمان او سور یود چی دے حقی پا دی خبرو کی دیر کم دلچسپی علی دا غی وجہ دا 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 کم کام نا چی تو مورنے جبا والی دا تعلیم او دا تربیت دا طولنا اسان ذریعہ لوی ذریعہ دائمی ذریعہ اگر پا مورنے جبا کی دا تعلیم او تربیت تے تعلیم او تربیت زمان دا بچو پا مورنے جبا کی ندے ہم دا وجہ دا چی بیا دا کام سنچی یاسین خان خبر اکڑا کل یو طرف تروان دے او کل بل طرف تروان دے دا وامی نیشنل پارٹی سیاست دیر جات واضح دے من دا خبر اکو چی لس کالا اوشو چی دا پی ٹی آئی دل تا حکومت تے لس کالا اس خصوبائی خود مختاری دا اس خو مرکز تر دیر کم اختیار پاتی دے نن کدل تا لوڈ شیڈنگ دے اتلس گینٹے لوڈ شیڈنگ دے شپارس گینٹے لوڈ شیڈنگ دے بجلی گران ادا دا بجلی مدن منگ تا نملاوی گی نو طالب علمان و زوانان و بیابا پا دی خبر ازان پو یکوائی چی دا دا پختونخوا صوبی وزیرالا دا سی سی آئی آئینی ممبر دے پکار دا چی اگر درخواست ورکی او دا سی سی آئی اجلاس راو بللشی پختونخوا سر چکم زیادے کی گی چی پا اگر اجلاس کی چی اگر آئینی فورم دے دا پختونخوا وکالتو کی ہم دغا سے تاسو گوری سلور کالا دا عمران خان مرکز کی حکومتو دے نفسی وارڈ جاری نشو او دا دیر لوی بدقسمتی دا چنن زمن زوانان کسی سی آئی آئینی فورم دے چی زمن دا دی مسلو حلقی کی موجود دے دانن چکم بدمنی دا دانن چکم بیروزگاری دا دانن چکم گرانی دا دانن چکم لوڈ شیڈنگ دے دانن چی کاروبار ختم دے دانن چی تجارت ختم دے دا دی طول مسلو او دا دی طول مشکلاتو حل چی دے حقا پا صوبائی خود مختار ہے کرے خود تاسو دیتاو گو رہی چی اسلام آباد طول عمر دا صوبی حق ورکولو نا انکاری خود دا خوست را گی آگا گیمو کو چی پا دی پختونخوا کی آگا خلق پا اقتدار کی راوستو چی اسلام آباد تا احسان اکلا او دا خلق دا پختونخوا دا حقوقو نا دزبردار دے دلتا مشران ناس تی دا صوبی پا تاریخ کی دور تنگ دستیا پا عام اولیس بانی ندر آغلی سور تنگ دستیا چی دل تاوست رالا تا سو گو ری روزگار ختم شو نن دا ترکای نام و نشان نشتے لس کالا ردیوشو لس کالا دا ردی رنگ روڈ مثال چی تاسولا یاسین خان در کو دا خدا وامی نشتل پاٹای پا دور کی شروع شوئے دے او زیادتر برخا چی دا اگا دا وامی نشتل پاٹای پا دور کی مکمل شوئے دا پا لسو کالو کی دی اغیز ایلا خو پیساور نکڑا خو پا دی میٹرو کی چی دی بین الاقوامی سازش دلان دی چی سنگ دی دلتا اقتدار کی راغلی دی پا پختنو دی بین الاقوامی تجارتی دا لار چی دا داوز دا اغا مقصد دا پارا پاتی نشوا دا لو سوازشو شو دا غی دا پارا کرزی رواغستی او پاربون روپو کرپشنی پا غی کیو کو زوانانو زان با بیا طول پا دی خبروم پو یکو چی لسم کال دے چی ردی دلتا اقتدار دے لسم کال دے ددائی نہیں سوک دا کرپشن تا پوس نکی دا تاسو گو رئی چی جالی ٹیسٹنگ جنسائی دے دلتا را اس تری جالی زمان پسو بی کی ایٹا وا اسم ایٹا دا او دلتا تاسو طالب علمان موجود یہی آغا ایٹا دے بدنام اکڑا آغا ارست اکڑا او جالی ٹیسٹنگ جنسائی دے را اس تری جالی ٹیسٹنگ جنسائی پا کرولن و اربون روپای را غون ڈکلی او پا غی کنن خلق کلاو پیسی ورکی دا نوکرو بولای لگی دلی دی دا دی نئی سوک انکار نشی کولی کنسلٹن دی دا باہر نراوستو زمن پا دی پی خور کی پا صوبہ کی دا دا پرنٹن چکم کاروبارو دا که زمن دا سکولنو کتابونو چپائیوا یا که نور سرکاری کارو آغا بزنسی دا صوبی پا
printers bani banko, the subi pateka daranu bani banko, tasutul talibilmani, delta PMD siwa, the Pakhtunkhwa subiba, the zwananu of the piglu, the medical kikpal situno, the PMC jurakla, aga situna nimpanima, the Pakhtunkhwa na kamkro, Punjab lay workro, noru subu lay workro, pakar khudawa, چی پینز سلوی اختکالا زمان دا سوبا دیشتگرده اوزا پلا زمان کوٹا کی اضافه پکاروا منگل نور فند پکارو منگل نور میڈیکل کالیجو نا پکارو منگل نور یونیورسٹی پکاروی اگا منگ چی خپل یونیورسٹی جوڑی کلوی اگا منگ چی خپل تعلیمی داری جوڑی کلوی اگا اید مالی بحران سر مخلی اگا اید انتظامی بحران سر مخلی هم دغا سی تاسو گوره چی دا بلین تری سونامی پروگرام دے شروع کو دا پختونخوا غرونا دا قدرت دا طرفنا دیار پیدا کئی چل پیدا کئی پیوچ پیدا کئی پاغ زنگلونو یا اورو لگاو یا یاغ زنگلونو پٹ کرو ننتا سو گو رئی زمان پاغ غرونو کی دای لاچائی او کرلی چاگا یو طرف تا زمان دا دی سو بی دا بو ستا چوا اگا دیر لاندی لارا خوبل طرف تا سنچ ما وقتی ذکرو کو چه ده پختونخوا غرونه، ده پختونخوا سما، او ده پختونخوا سیما، دا خود کمانگاو گورو، نو دا خود اخکارونو دا، دلتا با زرکو، دلتا با تنزرهو، دلتا با نور کیمتی مرغایوی، دا آغا لاچای کرلو سرا، دا آغای دانا چه دا آغا زهر ده، آغا کیمتی مرغای چه دی، آغا هم پا ختم دوروانی دی، زوانانو زان با پا دی خبرم پویا کوای، چه پا پختونخوا کی، د دنیا پنومی ماربل چه ده مادنیات چه ده دادل تا پیدا کیگی قیمتی مادنیات سلور زر لیزونا دی کینسل کرو اواغ لیزونا خپل و خلکو لور کرو هم داغا سی تاسو گو رئی چه نن پختونخوا دیشتگردو تاوالا دا نن تاسو پیخور تاو گو رئی نن باجول تاو گو رئی نن وزیرستان تاو گو رئی دی بطخورای تاو گو رئی دی اغوا برای تاوان تاو گو رئی دی ٹارگیٹ کلنگ تاو گو رئی او روزانه تاسو پا میڈیا گو رئی چه دا پیخور دا پارا دیشتگردو زان لیو والی مکرر کرده دا باجول دا پارا بل مکرر کرده تاسو با دا وزیرالا خبر نی اوری دلی تاسو با دا وزیرانو خبر نی اوری دلی دا خبر مای سملای کم کرده چه دیشتگردی زمان پا دور که هم وا خو تاسو ای گوایی طول پختانی گوا دی تولا دنیا گوا دا چی عوامی نیشنل پارٹی دا باچا خان سپایان دا دی خاوری دا پالنی دا پارا او دا دی خاوری دا ساتنی دا پارا لکه دا خپلو اسیلو بچو ولالو دا خپلو سرونو قیمتو نمانگوار کلو خو منگ آغا دشتگرده تا اولالو ننچر دی دشتگردو راج دی دا حکومت سرد عمران خانا پا گوٹ ننواتے دی زوانان اوز بتاسو را پاسی لاتین بور پس در اخلی اور دے گوٹ نبیر او باسی چه دای آواز پا دین کی زوانانو تاسو با سیاست کی دلچسپی علی داغی وجہ دادا چه دا تاریخ تے تاریخ او دا واضح خبر را تاسو آغا صوبہ ای چه دا پاکستان کے ٹوٹل دوبون اچھی بجلی پیدا کی گی گا نہنیم ذرا میگا واٹا دا شپک ذرا میگا واٹا بجلی پختونخوا پیدا کی منگ یو یونٹ پو آتیا پیسی پیدا کو پی یوانیم روپے پیدا کو ہم داگا سے تیل دلتا پیدا کی گی طول قدرتی دا مدن ذرائی چی دیا گا دلتا دی دا استاسو دا زوانان واکتے ستاسو اختیار دے تاسو با سیاست کی دلچسپی اخلی تاسو با پردو خلکو پسی منڈے نواہی تاسو با آغا چا پسی ادری گئی چی اغای ستاسو او ستاسو را دے کام دا حق او دا بکا جنگ کئی او اغا صرف داسترا جنڈا دا او کبل جنڈای منگ دی پیسوک پویا کی منگ چا سر دشمنی نکو زمنگ سیاست دا چا پزد ندے منگ سیاست دا خپل کام دا پارا کو منگ سیاست دا خپل کام دا بچو دا پارا کو لہذا دا زمنگا استاسو دا ٹولو ذمہ داری دا چی دا خپل کام دا پارا و دا خپلو بچو دا پارا با پا خپل زیو لاریو او انشاءاللہ منگ عوامی نیشنل پارٹی
تاسو اکثریتی دلتا زوانان یی دا تعلیم په 2010 کې چې کله آئینی ترمیم شو پختونخوا کې منګه ریجنل لینگویج اتارټی جوړ کړه منګه مورنو ژبو ته فوقیت ورکو منګه تعلیم په مورنو ژبو کې کو دا منګ د ټولی صوبې سره وعده کو چې کبا بیا کام اختیار راکو په دې ټوله صوبه کې به هم دغه سي د یونیورسيټو او د کالجونو هغه سلسله چې په 2013 کې ودرېدلې ده هغه به بیا روانو او تعلیم به انشاء الله په مورنۍ ژبه کې نه صرف دا چې لاګو کوو دا به عملي کوو دا زموږ د ټول کام بچو سره مواده ده او ټول کام سره مواده ده ځوانان به ډېر په سنجیدګۍ په سیاست کې دلچسپي اخلي دلته د عمران خان دې انتشار او د فتنې دې سیاست که یو طرف ته زموږ په ځوانانو تربیت ته ډېر لوی تاوان ورسو که یو طرف ته زموږ ځوانان په تربیتي توګه باندې ډېر بېلارې کړو دلته به د احترام ډېره غټه رشته موجوده وه دلته به برداشت و دا تاسو ګورئ چې روزانه ډرامه باز دی کله یو خپه تړلي کله یې بله خپه تړلي کله وایي نوی پاکستان جوړوما کله وایي کرپشن ختموما کله وایي ریاستي مدینه جوړوما کله وایي د امریکې نه ازادي غواړم دی هېڅ نه غواړي دی دغه کورسای پسې لیونی شوی دی او په هغه کورسای کې دی د خلکو خدمت کول نه غواړي ځان ته دا نظام تابع کول غواړي دا یوه فتنه ده ټول کام به ورپسې راپاسوي او دې فتنې نه به ځان خلاصوي انشاءالله زه آخره کې یو وارې بیا ستاسو د ټولو ځوانانو چې ماته یاسین خان ویلي مو دا خو زموږ دپاره د خپل کام ته خپل خبر رسول چې دي دا موږ په ځان باندې قرض ګڼو فرض ګڼو بیا ډېر خوشحالیږو چې نن پېښور کې او بیا ستاسو په دې کانسټیچوئنسي کې موږ عوامي نیشنل پارټۍ د ټکټونو صوبائی چیرمین صاحب صوبائی صدر صاحب د پارلیماني بورډ ځکه فیصله وکړه چې تاسو خپل مهم روان کړئ تاسو ټول خوش قسمته یې د دې حلقې خلکو چې د یاسین خان په شان سنجیده خدمتګار مشر عوامي نیشنل پارټۍ ستاسو امیدوار نامزد کو ستاسو د ټولې حلقې نه زموږ دا تمه ده چې دا آواز د پښتنو آواز دی دا آواز د عوامي نیشنل پارټۍ آواز دی د ممبر په شکل کې انشاءالله غواړو دا چې تاسو خپلې هلې ځلې انتخابي مهم هم په دغه شکل باندې روان وساتئ انشاءالله چې په کوم ځای کې موږ ته ضرورت وي انشاءالله هلته به موږ راځو اخره کې یو وارې بیا نومان او هغه ټولو ملګرو مشرانو ته چې هغه دلته شمولیت اعلان وکړو بیا بیا ولا مبارکي ورکوما بیا بیا ولا ډاډګیرنه ورکوما او تمه تینه کوما چې انشاءالله هغه خپل دا پروګرام جاری ساتي ډېره مهرباني